Sol, sol, bia sol, sol, dosa, bia sol, sol, tresa, bia sol, sol, calorsa. خدای دې پیدا یې کولای شو کوم. تکرار شتي کنه. سل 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 سل. کله شي غیبه کوله. کازر من کې یو کې. والله خو صبر خدا کوي. تکرار شي عبد الله غلا شغله. سل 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 بیا سل سل دوسا بیا سل سل تریسا بیا سل سل calorsa بیا سل سل پنځسا بیا سل سل شپږسا بیا سل سل اوسا بیا سل سل اتهسا ولې راځي دا سره مرکل کاوه سره تکرار شي کنه. سل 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 بیا سل سل دوسا بیا سل سل تریسا بیا سل سل calorsa بیا سل سل پنځسا بیا سل شپږسا بیا سل سل اوسا بیا سل سل اتهسا بیا سل سل